ربي اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. فالحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وصحبه أجمعين. ثم أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. سورة المؤمن آية نمبر 44. بسم الله الرحمن الرحيم. فستذكرون और बस अनकरीब बतासु याद कई माँ हागस अक़ूलु चकम ज़वैम लकुम तासुता व उफ़व्विज़ अमरी इलल्लाह व उफ़व्विज़ और ज़पर एकदम अमरी खपल मामला इलल्लाह अल्लाह ता इन अल्लाह बसीरुम बिल इबाद बेशक अल्लाह लिदुन के दे खपल बंदिगान बाने. Okay, so the Fir'aun ta or the Fir'aun darbariano pa mans ki chi yau kas iman raawade pa Musa alayhi salam bane مرد مومن دا اغا تقریر اسم کنٹینیو دے اور پدے آیتونه کې دا معلومی کی چې دا خبر ډېر زیات اثر انداز وي او فرعون دې یو تھریټ غنو د سایډ نه مت خطر فیل کېده دا مرد مومن وته اوس وی فستذکرون ما اقول لكم اور ان قریب بتا سو یاد کړئ هغه خبرې چې کم زه تاسو ته کوم. د دې نه دا معلومی کی چې اٹ دس پوینټ چې کله د دومره غټ تقریر وکړو مخکې پوره رکوع مونږ وویله د هغې نه دا معلومیږي چې اف کورس د فرعون په دربار کې ناست دی هغه ته مخامخ ډایرکټلی اپوزنګ هیم د هغه مخامخ د هغه سترګو مخامخ ودرېدلی دی او هغه ته خبرې سناوي ټول درباریانو ته منسټرز او چیفز ناستې دي. د دې نه دا پته لګي چې هغوی د ده پسې راواغسته او د ده ایز اے ټریزن کنسیډر کو. ټریزن هغې ته وایي څوک چې دوکه ورکړي دربار له بادشاه له د ټریزن کو د جیل ته کو د ایگزیکیوټ کو د مرګ سزا ورته سناو شوه. نو د هغې نه مخکې دی دا الفاظ وایي چې تاسو خو ما بوزئ او ما سره هغه کوئ کم چې که تاسو ته یاد دي نو په سوره یاسین کې د دریو رسولانو د مدد دپاره چې یو کس راغلی و نو هغه هم دا ویلي چې قال یا لیت قومي یعلمون ای زما قوم عنقریب به تاسو ته پته ولګي بما غفر لی ربي وجعلني من المکرمین چې کاش که زما قوم دا لیدی شوی چې زما رب زما مغفرت کو او کم قسم د باعزت خلکو نه زه شمار کړم. دغه سیم هسټري دلته هم ریپیټ کیږي چې دا کسې تاسو خو ما بوزئ خو زما دا خبرې به تاسو یاد ساتئ ما هغه اقولو چې کوم زه ویم لکم تاسو ته و افوض امري الی الله و افوض او زه پرېږدم. تفویض نه دا لفظ راوتی تفویض او تفویض مطلب دی چې ته یو کار د الله په لاس کې پرېږدې to leave something in the hands of Allah. یو کار یو خبره هغه ته بالکل الله ته حواله کړي و افوض امري الی الله خپله معامله زه الله ته پرېږدم. I did my part چې کوم حق ویلو هغه ما ووی چې کوم زما ریسپانسبلیټي به هغه ما وکړه نور تاسو پوه شئ او الله پوه شه. ان الله بصیر بالعباد بیشک الله خوب لیدونکی دی په خپلو بندګانو باندې. فوقاه الله نو پس بچ کو هغه الله. اوس دلته هو چا طرف ته اشاره ده څوک الله بچ کی نو دلته سکالرز وایي چې دا موسی علیه السلام طرف ته اشاره ده چې موسی علیه السلام الله بچ کو سیئات د دوی د برایانو نه ما هغه مکرو چې کوم دوی مکر کړو یعنی د دې مرد مومن خبرې دومره اثر وکړو چې د موسی علیه السلام لپاره چې کوم یو اوپن آرډر پیش شوی و چې چرته هم څوک موسی وګوري کل هم هغه ځای کې مړ کړي. درباریانو چیفز او منسټر بیا د دې خبرې یو اپوزیشن کړی و چې دا یو کس ته د خپل دین د وجې نشي مړ کولی. موسی علیه السلام باره کې ته دا حکم څنګه پاس کړي چې هغه مړ کړي. د دې مرد مومن د تقریر نه پس دربار هغه ماحول بدل شو. ایون دې مرد مومن ته خو د خپل هغه د دوی په نظر کې د دوکېبازي هغه سزا ملاو شوه چې ته خو زمونږ په منځ کې ته ایمان راوړی و ته چپ نه چې دا خو ټریزن دی دا خو دوکه ده او د دوی په نیز باندې دا هغه چې وه سزا دا حق وه. خو د موسی علیه السلام په باره کې چې کوم ماحول جوړ شوی په دربار کې نو د هغې د وجې دوی څه فیصله نشوه کولی اور موسی علیه السلام ته د دوی د شر نه الله حفاظت ورکو. نو فوقاه الله نو پس بچ کو هغه الله سیئات د هغې برایانو نه ما هغه مکرو چې کوم دوی مکر کړی وحاق او گیر شو را چاپیره شو بآل فرعون د آل فرعون سوء العذاب انتہائی بد عذاب. النارو اور دے
और اور دے یوردونا چې پیش کیږي علیها په دوی باندې غدوون په سحر کې و عشیان او د شپې. دا د څه خبره کیږي؟ دا خبره کیږي د عالم برزخ په قبر کې چې دوی سره څه حال دی. د نبی علیہ السلام حدیث دی انما القبر روضة من ریاض الجنة او حفرة من حفر النار. د انسان د پاره قبر یا د جنت د باغچو یو باغ شي یا د جهنم د غړه یو غړه شي. یا د جنت د باغچو باغ شي او یا د جهنم یو غړه شي. نو په دوی باندې النار اور په اور دی، النار اور دی یوردونه چې پیش کیږي علیها په دوی باندې غدوون د سحر و عشیین او د شپې. یعنی عالم برزخ کې په دوی باندې سحر او ماښام اور پیش کیږي. و یوم خدا د دوی د دې ځای هغه سزا ده. و یوم او په کوم ورځ چې تقوم ادریږي الساعة قیامت. ما تاسو د تقوم مطلب ویلی چې قیامت په څنګه ادریږي. قیامت ادریدو مطلب دا چې مونږ به د الله دربار کې ولاړ یو څنګه چې مونږ منځ ته ادریدلی یو. او دا قیام په منځ کې دا قیام چې دی ادریدل، نو دا د ورځ د آخرت د الله مخامخ ادریدو یو ډېر لوی ریمایندر دی. نو تقوم په کوم ورځ به چې ادریږي الساعة قیامت ادخلو نو داخلیږي به دوی داخلیږي به آل فرعون آل فرعون اشد العذاب سخت ترین عذاب. کله کله په دوی باندې اور پیش کیږي په دې جهان کې د شپې او د سحر، یعنی ټول ټایم all the time day and night they are in fire. چې سحر شي هم په دوی اور پیش شي او د ماښامه پوري او ماښام په بیا یو نوی اور راشي هغه په پیش شي. او سحر او ماښام په دوی اور پیش کیږي. او چې کله قیامت راشي نو خبره ختمه نه ده، قیامت نه پس په د دې نه سخت اشد العذاب. May Allah protect us. Allah دې زمونږ عالم برزخ د جنت د باغچو یو باغ کې say آمین. And may Allah protect us from fire. So النار یوردون اور اور دې چې پیش کیږي it is presented to them علیها په دوی باندې غدوون د سحر و عشیین او د شپې و یوم او کوم ورځ چې تقوم الساعة قائم شي قیامت ادخلون داخلیږي به آل فرعون آل فرعون اشد العذاب سخت عذاب ته. و اذا هر کله یتحاجون چې هغوی به با هم جګړې کولې فی النار په جهنم کې فیقولون هغوی به وي نو وی به ضعفاء کمزور خلق ضعیف خلق چې کم په جهنم کې دي هغوی به څه وي للذین هغه خلکو ته به وي استکبرو چا به چې تکبر کو په دنیا کې هغوی ته به وي چې او دا به لیډرز وو دا ضعیف کمزور خلق به دی حکمران او دی لیډرز ته به وي چې مونږ خو په دنیا کې تاسو ډېر فالو کولی او تاسو خو په دنیا کې ډېره چلیده تاسو سره خو به ډېر کنیکشنز وو نو تاسو خپل دا کنیکشنز لږ دلته نشئ استعمالولی چې زمونږ دا اور لږ کم شي. وایز او هر کله یتحاجون چې با هم جګړه بحث بکو فی النار په جهنم کې فیقولون پس وی به ضعفاء او کمزور خلق للذین هغه خلکو ته استکبرو چا به چې تکبر کو ان بشک کنا مونږ خو لکم ستاسو دپاره تبعا مونږ تابع وو مونږ فرمانبردار وو فهل نو پس آیا انتم تاسو مغنونه نشي لرکولی انا زمونږ نه نصیبا څه حصه من النار د اور لږه حصه زمونږ نه اخوا کوي ټول نه ستاسو په دنیا کې ډېر تعلقات او هغه تعلقات دلته تاسو نشئ استعمالولی. سو قال الذین وی به هغه خلک استکبرو چا به چې تکبر کو انا بېشک مونږ کلن مونږ ټول فیها په دې اور کې یو ان الله بېشک الله قد تحقیق حکمه فیصله کوي بین العباد د خپل بنده په منځ کې. هغوی ورته یو قسمه معذرت وکړي او د خپل بېبسي او د بېچارګي هغه اظهار وکړي. یعنی ابو جهل او عتبه بن ابی هغوی یو قسم له خپل هغه بېبسي دلته وښیي چې مونږ معذرت کو په دنیا کې زمونږ چلیده بټ دلته نه او د الله د طرف نه دا آخري فیصله وشوه او په دې کې مونږ مجرم یو د دې عذاب مونږ مستحق یو. ان الله قد حکم بین العباد وقال الذین او وی به هغه خلک اوس د دې خلکو چې کوم دا ضعیف کمزور و چا چې په دنیا کې هم تش فالو کړی دی تش فالوینګ یې کړی دی نن سبا موږ په انسټاګرام باندې وایي ستا څومره فالوورز دي څومره خلک تا فالو کوي ستا لایف سټایل فالو کوي څومره بلاګرز دي یوټیوبرز دي آل دیٹ کانټینټ کریټرز دي او هغوی یو سټانډرډ آف لایف سیټ کړی دی یو کرایټیریا
یو ایمیج یو پکچر هغوی جوړ کړی چې زمونږ لایف داسې دی او زمونږ په شان خلک په فونونه کې د هغوی لایف ګوري او مونږ هغوی کاپي کولو کوشش کوو. زمونږ ورځ که څنګه هم تېره شي فون ته وګورو د هغوی لایف ته وګورو نو مونږ ورسره ځان کمپیر کوو چې هغوی څنګه دي او موږ څنګه یو او بیا مونږ د هغوی په شان خپل لایف جوړوو چې دا هلته تللی دی زه هم هلته ځم دا داسې ډریسنګ کوي زه هم داسې ډریسنګ کوم دا خوراک کوي زه به هم دا خوراک کوم داسې دونه ډېرې پیسې دي زه به هم دونه ډېرې پیسې ګټم او د ورځ په آخرت الله تعالی فالوورز او فالوینګ هغوی په یو ځای په یو ګړه کې اچوي. دا کمزور خلک ورته بیا وایي چې په دنیا کې خو موږ تاسو ډېر فالو کولی او ډېر موږ تاسو کاپي به هم کوو تاسو به چې څنګه کوو هغسې به موږ هم کوو. نو اوس زموږ دپاره څه لاره وګورئ هغوی به ورته وي هېڅ هم موږ نشو کولی دا الله فیصله وشوه. نو دا کمزور خلک به بیا څه کوي دوی به چې د دې نه امید ختم شي نو بیا چې د جهنم کم ګارډز دي کم چې په ګیټ ودرېدلي نو هغوی ته به وایي وقال الذین اور وی به هغه خلک فی النار چې کم په اور کې دي لخزنت جهنم دربانان جهنم ته د ګارډینز آف د هیل فایر هغوی ته به وي ادعو تاسو دعا وکئ زمونږ دعا خو الله نه اوري مونږ ته خو الله نه ګوري تاسو دعا وکئ ربکم خپل رب ته یخفف چې هلکه کړي انا زمونږ نه یومن په دې ورځ باندې من العذاب عذاب من العذاب a part of عذاب مونږ دا نه وایو چې ټول عذاب رانه لرکه او مونږ مستحق یو مونږ غلط کارونه کړي دي په دنیا کې خو دا ډېره زیاته سزا ده لږ عذاب زمونږ نه هلکه کا یخفف او لږ ویکینډ مونږ له راکوئ لږ یو ورځ پکې وقفه راکوئ جسٹ ون ډے او ټول نه مونږ تاسو نه ډېر نه غواړو لږ شان د نه غواړو. قالو نو هغه فرشتې به ورته وایي هغه ګارډینز آف د هیل فایر هغوی به ورته وایي اولم تکو اور آیا نه او تأتیکم چې راغلی و تاسو ته رسلکم زمونږ رسولان بالبینات واضح دلایل سره تاسو ته رسولان نو راغلي with clear proofs قالو هغوی به وایي بلا ولې نه راغلي وو مونږ د رسولان راغلي وو مونږ وایو چې مونږ د سزا مستحق یو خو لږ شه مونږ نه د عذاب کم کوي. قالو نو هغه فرشتې به ورته وایي فدعو بس خپله دعا کوئ مونږ باندې دعا مه کوئ خپله دعا کوئ او ستاسو دعا وما دعاء الکافرین اور نه د دعا د کافرانو الا مگر فی ضلال تباهی ویسٹ ان وین هیڅ څه فایده نه کوي. او د کفار دعا رد کېدل دا صرف د هغه جهان پورې محدود نه ده چې هلته به د هغوی دعا الله نه اوري په دې دنیا کې چې څوک د الله تعالی بظاهره خو ایمان والا دی او منځونه کوي and all that خو هغه خپله حرام خوري نه پرېږدي هغه ګناه کاروبار نه پرېږدي حرام نه پرېږدي نو که هغه څومره هم د الله نه دعاګانې کوي د هغه دعا is not accepted. ایون که د هغه دپاره په حرمین شریف کې التم دعا وشي بل الله تعالی د خپل کور هغه دعا د هغه کس دپاره نه اکسپټ کوي کم چې په ګناه کې مبتلا دی او د الله نه لرې دی. سچ اسټرانګ دا الفاظ لیټ ډاکټر احسان احمد په خپل کتاب کې لیکلي دي چې په 1971 په جنگ په دوران کې د پاکستان د فتح دپاره حرمین شریف کې چې کوم هغه وخت کې منځ وشو د هغې نه پس هغه امام ګړګړا کې دعا کړې وه د پاکستان د فتح دپاره او د هغې باوجود پاکستان ته په هغې کې فتح نه وه میلاو and scholars comment چې دا د دوی د خپل کرتوت د وجې د هغه د حرمین شریف هغه دعا هم الله تعالی اکسپټ نه کړه بیکاز چې په یو ځای کې ګناه رواني د هغې لیډرز کرپټي and everything Allah does not accept that دعا. نبی علیہ السلام حدیث دی چې یو کس به وي او هغه به طویل سفر وکړي د حج دپاره او هغه به راشي او حرمین شریف ته چې رادننه شي د ډېر ستړیوالي او د ډېر سفر نه د هغه کپړې به په ګرد و غبار به پرې لګېدلي او د هغه په ویښتو کې به هم ګرد و غباري خو هغه به بیا هم خپل دواړه لاسونه اسمان ته اوچت کړي او به وایي یا رب یا رب یا رب او د دې کس دعا به الله نه قبلی. اف کورس الله به قبلی خو د دې کس دعا به نه قبلیږي. وای بیکاز د کپړې حرام د سفر په حرامو شوی دی د خوراک کھانا پینا په دې سفر کې په حرامو پیسو شوی په کومو پیسو چې دی راغلی دی هغه حرام
د جسم باندې چې څه دی هغه هر څه که نشو نما ده که کپړې دي everything هغه هر څه حرام او د دعا به الله ولی قبلی. there is no point چې الله د دعا accept کی because د دعا چې اسمان ته ځي نو اسمان کې یو غټ بریر راشي هغه دعا ښکته را پریوځي. نو زمونږ دعا acceptance کله چې تاسو الله نه یو شی ډېر زیات په شدت کې غواړئ نو په خپل ځان یو ریفلیکشن کوئ چې داسې څه دي چې زما د دعا نه قبلیږي څه ناڅه خو دي something is there. حرام د زما انکم حرامه پیسه ده نه حرام زه خورم نه چیک لیست ځان نه جوړوي زه په داسې ګناه کې مبتلا یم چې الله زما نه مسلسل ناراضه دی هغه ګورئ بیا ما د چا دل ازاري د چا زړه خو مې نه دی خفه کړی چا څخه مې ظلم زیاتې نه دی کړی چې دا ټول هر څه د لیست نه اوسي نو بیا ډیفینیټلی الله ایکسپټس یور دعا. او دې په باره کې مولانا طارق جمیل یو کامنټ کوي چې ایون دو کدا هر سم یو کس هغه په سود کې او په حرام کې او په ګناهونو کې ډوبي او هغه ته یو مسله پیښ شي او په دې کې هغه ګړه کې په جړه الله نه یو دعا وکړي there is a chance یو چانس ته دی چې داغه دعا الله ایکسپټ کړي چې داغه دعا قبول شي ځکه چې هغه په جړه دعا کړي په جړه دعا is something دا څه وړه خبره نه ده په جړه دعا کول. مولانا طارق جمیل he says this داغه ما یو ځل بیان اوریدو he said this but scholars په دې باندې یو ډېره سخته فتوا ده چې حرام انکم حرامه پیسه او په ګناه کې مبتلا کس دعا هغه څه دی الا فی ضلال داغه دعا چې کوم داغه ان وین دا ویسټ دا داغه څه فائدہ نشته او دغه سي د جهنميان ته بم ویلي کی قالو دی به فدون کوي دعاګانې وما دعاء الکافرین اور نه د کافرانو دعا الا فی ضلال مگر صرف او صرف ضایع. With this we conclude. بارك الله لي ولكم في القرآن الحكيم ونفعني وإياكم بالآيات والذكر الحكيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.